چې دا اټم دا بم دا جړ جوړوي دا پس جوړوي دا د تونه ټیکس کړي خو ډیر د شرم خبره دو چې دای دا جوز دا لوړ دا بوت امیر څنګه د پښتنې په سپینه سرمنه استعمالوي دغه دالیار باندې ستدي په دالیار چیرته چې دا په کلالو د دوبینه نه پېبریږي خلک خو یې ځکه یې نه پرېږدي چې خالته څه ولاته یي اطالب خو چې ګرځي ام نیم زره کسونه قاتل احسن الله احسان چې د تحریک طالبان ویان دی ده په جی ایچ کیو شو ولمات شنولی دی دا یایي چې د مصر ولما دی هغه چې د آرمي سکول بچون یې شهیدون کړي دي چې د کیټه وکیلون یې شهیدون کړي دي چې د آرمي ځوانون یې شهیدون کړي دي چې د پولیس ټیچرونو هر څوک یې شهیدون کړي دي هغه د سره ولما دی روان ورته چرسو چوالی څه کسونه قاتل دی جی آی ټی په ثبت کړي دي چې دا قاتل دی خو یو پښتون مړه کړي دي هغه د قاتل نه یي دغه دې پورا دروتلین کی نسل بند راخم وکستای د پلورو د نکاح یو تاریخ در ته جوړو د جنگ چې یاره پلونای ډر بهادر و لیډر ا دې جنگ تاریخ تیر شو نه جماعت پوته شو نه مدرسه پوته شو نه قران پوته شو نه عالم پوته شو نه مشر پوته شو نه زون پوته شو نه سرکوری سړی پوته شو وس چې د ملک پس جوړ دی پدا و ده یلی چې دا ا دې جنگ کی څه مو د شپتلا څه کولې نه تیر کړلې خو د مو بچی د ژړو نه بغیر هیڅ نه ولیدل ا مې شایې په خپل ژړو دو زیای د پلور نه ورتای پلور ته زینا ورتای ورېر ته ورېر نه ورتای کیم قانون ته تیاری چې تاسو ور لا سکول پینځل سکول لا سکول یو قیدی د زون سره کړدا اینو قانون ته تیاری چې تا کلا یو قیدی یو ملزم ونسی په چوبې کې چې شوی عدالت ته پېښ کوي او د تاسو زو ور کوي ا چې کیم عمل تر کو عدالت مې وسره عدالت ته زون ته جوړ دی هر څه زون ته جوړ کړی دی بولتا چې په دې تاریخ کې ما وکیا وشولا په یو پښتنه مې ځانو څوک وځي په پټ مخروبای دلته د مو د کاروبار چې د کون چلوي آی مرګ بیا سبو دا د براګ ورته وروبای بیا به ګناه خال چګوي په تاسو سره شرم نشته مړې ځای نه چې دا د خپل کوم د پورا ووز نه کېستای په تر برشه خو چې په کرو خلې د تر برسره خو په ایوان وې بند مړې هکې ویل ته د پچې د پورا نن کا پاتره خو تاسو کنجری ته راګی چې بچای نه شته نن کپاته لګي خو یخ کاسته لګي چې په جیل شو نو ستای ویل ته د خپل بچی د پورا د غاسه غلا یې په بان خله د تو سره سره وشو مخشه والو لول شول مړه والو شول په روډو خله عزت مان سړای پرتو چیټوې پیلې کړای وو چې پینځه ګنټې ونه چګاوي چا وسه پر پترای ولی دا چا پترای ولی دا په بان خله ځاغم وکړه چې ځاغ ماکا ځاغه ما بس خیر دې په بار خلا څه وشو هر چا سره هر څه وشو په جون 2014 شي چې اپریشن سره بیا عذاب 33 ارب ډالر یې صرف د وزیرستان په اپریشن باندې دروړل دا جان ته ډالر دا جان ته د تو په لکه شي ګریس په ټول ایزل دا ته دغه جان دی دا په لسی د تفصیل د پرادو 33 ارب ډالر یې وروړل چې ته د کرنه یې ستلې په شنه وایې ستلې په یو جوړ جوړ ماته تر سره نه وته چې تا دې او سار شې نه بایتو چې تا دې عالم شې نه بایتو چې تا دې ملک شې نه بایتو نه آیا وای اصل دا جنگ دا دې امن دا دې کوم غندول صرف دې منظور چار نه دو صرف دې علي چار نه دو صرف دې محسن چار نه دو دا دې هر سړی چار دو د خپل بچي د خپل تر سره د خپل عزت تخفوز دې هر سړی چار دو علما نوستي پدانا افضل جهاد دیکھ دی ویای قران او حدیث یای چې د ظالم په مخ ته خپل حق خبره کې دا افضل جهاد دی او دا خو هغه ظالم نه دی دا یې میز نه سي دا یې میز وای خو بیا دا د سپینجری دا د ځوان دا د سوکو دا چیرته بازور ته مو بچای تلای شي چیرته دفتر ته مو مشر تلای شي دولت سکول شت کپدا د شه بیمور وشه د شپه خدای کار فی لګوي آیا ته خو سترنګ ژوند وی ته سوي اي چې کيما مر د بل بچي سره ملاشي اته د زینو اته د مر د زینو د شانګار نه جوړيږي چې ستاسو مهم مقام د پاکستان ملک خلاف ځای چار کو ځکه چې ملک دته صبر کړی نه دي
دغه دې پورا هر چې څه شي چې چیرته هوي وروځه ستا یې په جار پاټ کې تیږه لاوړ دا قانون ته ستا اجازات نه درکوي مخومخ ورته کښېنا چې دا دې کړی دي که دغه یوسف وروګم که تو ته د دغه سمرال نه شوه میلاو تو ته د پورا من د حق یې غوښتلې څه میلاو نه شول یاروشو مشته کورې دا خبرې امیر مخشه نه زړه غوښتل چې میږو کرکړم ته خامخا سي خو مسلې ډېرې وي سره نه وي سره رویله په بارا تاریخ باندې په بارا تاریخ په بانی شي دا د منظور جلسا نه دو خلک ای چې د منظور جلسا دو دا د منظور نه دو منظور مړ وي دا د تو د بچي د تو د مشر د تو د ځوان د تو د عالم د تو د جماعت د بازور د هسپتال د تخت جلسا دو دا د خوښۍ جلسا نه دو دا د غم جلسا دو دا د ورکې بچو نه جلسا دو دا د یغې خلک دو چې څومره شوي دي نشته دا تا که مشر دی که زیړ دی په کارته دادو درې میاستی ښه په نره ورورستی دورو دا ته تیور وستی انشاءالله ونډو درې میاستی نر دا ډور دا د ډور خبرې دا جیل چې د ترسارې په مخ شه د وایي ترېیي ژر خو ډېر پام کو یقیني چې دغه جیل ته میشواشي او دا ګیلې دي چې چېرته پیرا وي دلته چې د امیر یې بچي په یي کې ستاریخ پیرا وه دلته ګیلې ورته روله دلته وویشته چې چېرته د مقدر فیصله شوې وي ته و په چیپک مړېږې یا په دښې مړېږې په ورځ باندې ورته میږې څوک مارک وي که مړه شوي شهیدون وي د خپل حق کې څوک بوړي په عیني په قانوني میش چېرې دفاع وچ خلاف لري څوک دا ویایي چې دغه د دفاع وچ خلاف دي میر دفاع وچ چېرې خلاف لري میر د پاکستان ملک چېرې خلاف لري فاوج ته میر دی ملک ته میر دی میر د دغه ملک خو چې دای میر د دغه ملک بچون ګڼي نو مونه وخله د ځنې ملګري راون دي که داسې کیسې شوې وي د کوم په خاطر کړې وي مزرت غوړي شکریه مهرباني.